السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو رور ستاسو ملګری سجید خان ملګرو تاسو څنګه یو ټول امید لرم چې تاسو ټول بخوی ملګرو که تاسو تر اوسه پورې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته دغه شانتې معلوماتي ویډیو په دې چینل باندې په اسانه طریقه سره ملاویږي نو ملګرو تاسو بیا هم نه سبسکرایب کوئ زما چینل تاسو ته ما سوچو پیری وویل چې زمونږ چینل سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ خو تاسو نه سبسکرایب کوئ او تاسو دپاره ما نن یو د خندا نه ډکه ویډیو راوړې ده ما سره په دې سایډ باندې به زه تاسو ته ویډیو پلی کوم هغه ویډیو بیا تاسو وګورئ اول خو زه ورته وخندېدم بیا مې زړه خفه شولو نو تاسو به چې دا پیله ورته وڅنګه خندېدې او بیا ورته خفه څنګه شوې نو زه به تاسو ته اول ویډیو وګورئ چې هغه ویډیو تاسو وګورئ هغه بیا تاسو ته بیا پته ولګي چې واقعي د غم ویډیو هم ده او د خندا ویډیو هم ده نو تاسو ما سره په دې سایډ باندې ویډیو وګورئ بیا ویډیو نه بعد کې مونږ راځو تاسو سره بیا نور ګپ لګوو دا ویډیو وګورئ ملګرو تاسو دا ویډیو وکتله تاسو ته به امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي هم وي او ملګرو دې کې خو خندا هم ده او جړه هم ده ځکه چې دا کس راوغورځېدو تاسو ته پې خندا هم راغلی وي خو دا ډېر خوب کې و نو خوب کې دا راوغورځېدو نو افسوس هم ده په دې ویډیو کې دا ویډیو تاسو وکتله امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښه شوي ما چې زه دا ویډیو خپلو دوستانو سره خپلو ملګرو سره شریکه کوم خپلو وروڼو سره نو امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي وي که دا ویډیو مو خوښ شوي وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سره د بیل نشان ووایو چې تاسو ته دغه شانتې معلوماتي ویډیو په دې چینل باندې روزانه ملاویږي نو ملګرو اوس کې مو ته راکړئ اجازت دولوی والا پامان السلام